الرحمن دوستانو چې څنګه تاسو ته پته ده چې موږ ام اس ورډ یعنی مایکروسافټ آفیس کې ام اس ورډ کورس شروع کړی دی د سټپ بای سټپ ټولې ویډیوګانې موږ په خپل چینل په محب الله ټیچر باندې اچو ان شاء الله ټول کورس به کمپلیټ کوو ستاسو زموږ کورس ته راتګ د ډیره مننه کوم ډیره شکریا ادا کوم ستاسو د چینل ځان سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ کمنټس کړئ چې څه قسمه څه تکلیف وي څه هغه نو مانه خپل رایه اخیستی شي راځو خپل ټاپک طرف ته نن چې موږ سره کوم دی په انزډ کې پکچر باندې کار دی صحیح ده لکه مطلب پکچر زیات کمانډ خو دلته ورډ کې شته هم نه دی که نه چې داسې پرفیکټ یې جوړ کړئ خو بیا هم ګزاره حال ډیزایننګ هم پشي او ایډیټنګ هم پشي صحیح ده که نه نو پهله به راشئ ساده پکچر باندې به کلیک وکړئ دلته به یو تصویر راواخلئ ټیک شو داسې یو تصویر دی چې ما راوښته دا لږ سایز دې ځای نه هم ورکوټی کولی شئ که دې ځای نه نه نو دې ځای نه یې مخ کولی شئ کمولی او زیاتولی شئ دی نه داسې کم کړو ښه لومبنی چې کوم اپشن دی په پکچر کې موږ سره ریموو بیکګراوند تر ختم کړه نو ګوره په بیکګراوند چې څنګه ټیک وکړې تا ته یې چې کوم ځای پرېږدی نو زه ورته یم چې صرف چې دی که نه دا لیپټاپ دا تصویر راته پرېږده داسې بې هغه کړئ او چې ټیک لپسې وکړئ که نه نو تا سره هغه پاتې شي باقي ختم نو دا ریموو بیکګراوند تر ختمېږي بیا راځي موږ سره بل موږ سره راځي چې کله مطلب په تصویر باندې ته کلر زیاتې ته یې چې زه یې لږ ډېر پاک راولم صفا یې کړم توروالی تر ختمې دویم کلر ورله چینج کې بلیک اینډ وایټ ته یې اړئ ګرې سکیل ته یې اړئ کوم یو کلر ته یې اړئ دلته مختلف کلرونه یې موږ سره هر یې خپل نوم دی پوه شوې دا اوس وګوره ګرین کلر دی دا ګرین ایکسپټ دی پوه شوې داسې کلرو ته یې اړولی شي دریم دی ارټسټک افیکټ په اپلای کولی شي داسې دا لږ مطلب چې هغه ارټسټ نه لاس باندې چې جوړ کړی د هغه تصویر افیکټ په اپلای کولی شي ګوره دا وګوره په لاس باندې چې جوړ کړه داسې یي که نه نو هغسې افیکټ هم په اپلای کولی شي دریم په دغه کې اپشن دی کمپریس پکچر کمپریس څه ته ویلی شي اوس دا ډاکومنټ چې کله موږ سره ځای نیسي نو 2 MB ځای نیسي خو تصویر هر یو تصویر چې دی نن سبا چې په موبایل هغه کړي 4 MB او 5 MB ځان له تصویر نو چې ډاکومنټ له ته تصویر راوړي بیا خو تصویر ځای ډېر نیسي نو دې ځای نه به تاسو کمپریس باندې هغه وکړئ چې څومره د ډاکومنټ 1 MB ځای بس تصویر به هم پکې 1 MB کې ځان ځایي نو داسې اپشن چې په اپلای کې بس دا به صرف دا هغه کړئ او دا به اوکې کړئ نو بس دا تصویر بیا د ډاکومنټ مطابق ځای نیسي بیا زیات ځای نه نیسي تا سره دویم په دغه کې اوس دا تصویر د نه خوښ نو همدغومره هغه کې چې دی که نه ته تصویر چینج کولی شي چینج پکچر باندې به کلیک وکړئ بل به راواخلي هماغومره سایز او هغه کې چینج کولی شي بیا چې داسې څه ایډیټینګ په وکړئ نو دې ځای نه اخري اپشن پکې څه راځي ریسیټ پکچر نو ګوره دغه نه ریسیټ پکچر شي او دې نه سایز ریسیټ کېږي چې واپس سایز یې زیات شي صحیح ده که نه دې ځای نه لی آوټ چینج کولی شئ چې څنګه لی آوټ کې م خوښي تصویر هغه لی آوټ ورله لګولی شئ ګوره اوس چې کوم لی آوټ ستاسو په کار یې که نه هغسې لی آوټ کې راوستی شئ بیا د دې ځای نه د دې بارډر چینج کولی شئ چې دا کوم څلور کنجه بارډر تر تاو دی که نه هغه بارډر ورله چینج کولی شئ ګوره دلته به بارډر له ویټ ما ورکړه دې ځای نه ورله کلر ورکومه صحیح ده که نه نو دا د دې ځای نه پکچر له ورکولی شئ بیا دې ځای نه افیکټ आपको نه دغه انوایټر ولګو بیا چې دی که نه موږ سره دلته په افیکټ په اپلای کې ګوره 3D او 2D والا افیکټ نه هغه افیکټ په اپلای کې نو هغه افیکټ په اپلای کولی شي ولیده داسې څه افیکټ په اپلای کولی شي چې کوم افیکټ هغه افیکټ دې ځای نه په تصویر باندې اپلای کولی شي لی آوټ خو دې ځای نه چینج کېږي بیا موږ سره پوزیشن راځي پوزیشن دپاره به چې دی که نه دلته لږ لیکل راواخلئ لږ لیکل به راواخلئ دا لیکل ما راوښته صحیح شو
اوس دلته ما کلیک وکړه او رالمه فارمیټ له ما ورته چې پوزیشن نو ګوره منځ هغه کې چې دی که نه زه ورته چې لیکل داسې ورسره راولم په داسې پوزیشن کې راول چې لیکل دې سایډ ته یې ورسره صحیح ده که نه دا یې پوزیشن یې د تصویر چور اینډ کې ورسره راوله ګوره اوس تصویر دلته راغی ولې لیکل تر ګډ شاپېر تاو شو بیا چې دی که نه بل پلو چینج کې چینج یې کړم بیا دلته موږ سره ورپ دی ګوره ورپ چې دی که نه ټیکس موږ سره لیکل د تصویر دپاره دی ګوره دا چې په کله په ان د لاین یي که نه مطلب لاینس نه پاس دا اوس ګوره لاین ورته نشي ورتېرېدی که نه او نه تصویر ته خوځولی شي ګوره اوس تصویر چې زه هلې دلې وړلو کوشش کړم نه یې شم وړی خو چې دلته راشي ته په ورپ ټیکس کې په سکویر باندې واخلې که نه نو تصویر هر پلو بیا وړی شي دی نه بله هغه پکې دا ده چې مطلب ټایټ لیکل د ورسره نږدې شي ورپخ کې ترو هغه دی چې لیکل د ورسره په ترو فارم کې راشي بل چې دی ټاپ اینډ باټم درته راشي لیکل پاس او لاندې خو هغه کې د مه راځي منځ کې د ورسره مه راځي که نه نو دا اوس لاندې راکوشي پاس هم ته راځي لیکل او لاندې هم ته راځي خو په څنګو ته ورسره نشي راتلی بیا دلته موږ بیهایند ټیکس نه لاندې ده راشي یا د فرنټ آف ټیکس په ټیکس د پسه راشي اوس په ټیکس په هېڅ نه متاثره کوي تصویر به پسه وي بیا دلته موږ سره چې دی که نه ایډیټ پوینټ ګوره زه خپلې خوښې لیکل تر تېرومه ایډیټ پوینټ باندې ګوره دی مش دومره تر دا لاندې لري داسې تر دې څنګ ته دومره لري داسې دا د خپلې خوښې تېرېدل دي صحیح ده که نه نو دا ایډیټ پوینټ باندې ته خپلې خوښې تر تېرولی شي نو دا اوس لیکلو ګوره که نه هماغه مطابق تر تېر شو که نه بیا دلته راځي چې مطلب موف کول دي نو بس ویت ټیکس او موف کوه یې پوه شوې که دا هغه نه کړي بیا موف سم نشي صحیح ده که نه نو دا چیک آنی دغه یا چې دی که نه فکس پوزیشن آن پیج ګوره موف ویت ټیکس دا مطلب دی چې دا تصویر موف کوي بس ټیکس دا هم ورسره ځي راځي او فکس پوزیشن آن پیج دا مطلب دی چې لیکلو چې دی فکس پوزیشن کې دی ورسره تصویر پوه شوې چې لیکل ته تصویر هلې د موف کوي نو لیکلو باندې به اثر غورځوي بیا نو داسې هغه لپاره دا کېږي بیا چې مور لی آوټ آپشن له راشي دلته چې دی که نه د خپلې خوښې لی آوټ ورله چینج کولی شي ته چې مطلب زه په سکویر کې غواړم هماغه آپشن یې چې څنګه پایله په سکویر کې ما وشته ټاپ نه دومره تیری باټم نه د دومره اوچتي او لیفټ طرف نه دومره تیری رایټ طرف نه د دومره تیری هغه انچیز ورکولی شي او دا اوکې کړه نو لیکل به هغسې ورسره بیا راځي صحیح ده که نه بیا دلته موږ سره سینډ ټو بیک ټو فرینډ دی نو دې نه به موږ ډوپلیکیټ وباسو کنټرول ډي سره چې کله ډوپلیکیټ تر وباسو دا به هم په سکویر واخلو دا به هم په سکویر واخلو اوس دلته راشه دلته دا سایز ورته کم کړه یې به هغه نه کړه چې دا لیکل ورته ختم به کړو دلته م راوښته یو دوه شیپونه چونکې دا اپشن یې لږ په شیپ باندې ښایسته هم شي ګوره اوس دلته چې دی که نه دا پسه سینډ ټو بیک ټو فرینډ اینې سینډ ټو بیک ټو فرینډ دا تصویر راته فارورډ که دا بیک کړه صحیح ده که نه سینډ ټو بیک ټو فرینډ دې پراخ کېږي سلیکټ پینل مخکې راځي اخکې بیا کار هم که دلته ډیسیبل دی څه مسلې وجې کې نه دلته هم ښه کار که صحیح ده ګوره this command is currently disabled صحیح ده که نه this document has been open in compatibility mode to use this feature نو دغه یو هغه اف شوی ده چې هغه مطابق دا کمانډ کار نه کوي کنې دا کار کا خو دغه کمانډ نشته سلیکټ پینل نه ماته مطلب دا چې کوم شیپ ته راخیستې دا شو کا مې شو کا صرف دومره کار یې دی بیا دلته راځي موږ سره چې دا لیفټ طرف ته غواړي سنټر باندې غواړي رایټ طرف ته غواړي صحیح ده که ټاپ باندې لیکای سره غواړي او باټم یې غواړي چې په کوم ځای کې شیپ تا پکاري که نه
هغه طرف ته ځان ته شفت کولی شئ چې په کوم ځای کې ستا هغه یي پوه شو مکمل کمانډز یې دي چې کوم طرف ته اخکې بیا دلته راځي په دغه کې موږ سره ویو ګریډ لاینز راولي موږ سره پوه شو دا ګریډ لاین ما د پاسه راشي یا چې دی که نه مطلب ګریډ لاین ختم کړي بیا دغه ګریډ لاین چې کله راولي دغه سیټینګ هم لاندې نشي دا یې دغه سیټینګ کړی ته چې مطلب ګریډ لاین د سپیسینګ دومره راشي دا د دومره راشي سره صحیح ده که نه نو دغه سیټینګ هم دې ځای نه کړی شو چې دا اوکې کړی ګریډ لاین به هغه مطابق سیټ کوي صحیح ده که نه بیا موږ سره دلته راځي بل ګروپ څنګه کار کوي ګروپ چې دی داسې اپشن ډیسیبل مطلب کار نه کا خو دې لپاره سپیسیفیک کار کړل دی ګوره اوس دلته رالم دې سره به زه کنټرول ونیسم دا به م سلیکټ کړم صحیح ده نو دلته به ما سره ګروپ کار شروع کړه ګروپ یو کول اوس ګوره دا یو هغه کې راشي بیا چې دی که نه ان ګروپ واپس ختمول او دې ځای نه ری ګروپ واپس بیا راوستل پوه شو دلته دې نه ختمګي راوستل بیا چې په دې باندې کلیک وکړه ختم بیا دې ځای نه روټیټ کوه 90 انګل کې لیفټ طرف ته ورټیکل او فلاپ هاریزنټلی صحیح ده که نه کوم قسم روټیټ کې یا چې د مور روټیشن لپاره د سیټینګ لې راتلی شي چې سایز تا څومره روټیټ کې دومره داسې او دلته لږ هایټ دومره کړه وید یې دومره کړه پوه شو دا شی نه دې ځای نه هم ته سیټ کولی شي دا په اوکې کړي ته دې ځای نه هم دا شی کړی شي بیا راځي موږ سره بل پکې اخري سایز دی دا سایز دې ځای نه زیاتول دي او کمول دي وید ان هایټ صحیح ده که نه دا وید دی او دا هایټ دی صحیح ده بیا چونکې شیپ کې هم دا ټولې اپشنې دي دې ځای نه بل یو شیپ هم ته راخیستی شي شیپ چینج کولی شي صحیح ده که نه بیا چې شیپ کله راواخلې د هغه شیپ چې دی که نه ته انګل او دام چینج کولی شي دې ځای نه کلر ورکوله دې ځای نه پکې څه لیکل کړئ اوس شیپ کې څه لیکلي دننه څه لیکل راولئ نو هغه لیکل هم پکې کړای شي صحیح ده که نه د لیکلو سره چې دی که نه دا کریټ لینک هغه راشي ګوره دا کریټ لینک باندې به دلته کلیک وکړئ او چې لاندې راشي دا به م ورسره هغه کړئ دا به لږ تر لاندې کړئ 1 منټ نو ګوره دا تر لاندې کړه دلته راشه او په دې ځای کې بیا کلیک وکړه او اول لیکل پکې نو ګوره کریټ لینک او په دې باندې نو بیا چې دی که نه دلته دغه کلر او دا چینج کولی شئ بیا دې ځای کې چې دی که نه دغه شیپ له چې دی که نه کوم بل کلر ورکې اور کولی شئ شیپ له چې دی که نه دې ځای کې یو پکچر راوړی ته چې په دې شیپ کې زه فټ راولم نو یو تصویر هم ورله راوړی شي صحیح ده که نه بیا چې دی که نه دلته شیپ کې نور هغه دی ډیزاینونه دا تصویر هغه شو ګریډ لاین زه پر راولم ګریډ لاین پر راوستی شي بیا په شیپ کې دلته ټیسټیټر والا سټایل راولم ټیسټیټر والا سټایل راوستی شي دې ځای کې پیټرن والا راولم ګوره پیټرن داسې سټایل دا راوستی شي بیا د دې ځای نه چې دی د دې کلر چینج کولی شي دا آوټلاین والا دې ځای نه وید زیاتولی شي د کوم که هغه بارډر دی باروبار کوم بارډر دی او بارډر له وید ورکولی شي یا چې دی که نه دا هم په پیټرن فارم کې راوستی شي دا بارډر ماته پیټرن فارم کې راشي صحیح ده بیا د دې ځای نه شیپ بل دا اړولی شي چینج کولی شي ورته چې داسې شي شیپ غوند چینج کولی شي صحیح ده که داسې شي لیفټ طرف ته رایټ طرف ته شیډو ایستل دي عام دلته دا دومره وباسه ته ورته چې لیفټ طرف ته لږه تیر شي بیا شیډو یې لاندې د تر تیر شي شیډو ورله برابرول دی دې ځای نه څلور واړه طرف ته بیا چې دی که نه دلته د 3D افیکټ په اپلای کول دی چې 3D افیکټ په اپلای کړي او دې ځای باندې ما 3D افیکټ اپلای کړ 3D افیکټ کلر د څنګه پکار دی هغه کلر ورکوله
بیا 3D افیکټ کې دا چې دی که نه کوم قسم پات پکار دی پات غوندې ورکړله. بیا دلته چې ډایرکشن د کوم پکار دی هغه ډایرکشن ورکړه. صحیح ده که نه. بیا لاندې چې لایټینګ د پکار دی که نه هغه رڼا غوندې چې په راځي هغه په اپلای کولی شي. بیا دې ځای نه سرفیس هغه کې چې دی که نه کوم هغه هم په کولی شي. بیا چې دغه 3D کوم افیکټ په اپلای کې دا څلور ور طرف ته بیا تاوولی شي. یعنې داسې څلور ور طرف ته تاوولی شي. او نور همغه رینج والا اپشن دي. نو په دغه کې انزرټ کې پکچر او آنلاین پکچر بیا پسې دی. آنلاین پکچر یو چې دی نیټ ته لاره راخیستی شي، یو چې دی ورک آفلاین مطلب دا چې دلته د موبایل نه هغه نه سیسټم نه راخیستی شي. صحیح وسلام. نو دغه نه پکچر راخیستی شي. بیا یې سیټینګ همغه دی. نو شیپ او پکچر چې دی که نه ټول هر څه سره یو شی دی.